یعنی زم مینیم پا منزه سم دیر مینیم خود منزه ده احکام را تا پتا نیشتی ما سوطن دولس بجی می سپیکر کولاو که ده جماعت بانگ میوی قانوت میو که شپگم موز می شورو که مینیم پی نما تا سو آیه تاسو ده مین سیده دی سر دی مینی تا پڑی چول غواری ده علم مینه را تنگول غواری کلی چی مینه را حد نواری کنه دم نقصان جوڑی زمان پختانه ده دی دوی سخ مین دی پا دین بانی خدا مینه یعنی پڑی سشه و تا نیشتی کل دیسی لاره شی کل دیسی لاره شی چه با کم طرف لاره بس سه دغه نیشتی سه پول نیشتی آغا پولا او آغا پڑه آغا سی شه ده آغا علم ده نو چه دا علم ده رو آغاست او دا دی دین ده دی محبت سر دی یوزه کو نور علا نور یهدی الله لنوره من یشا دا بی آغا نور ده پا دین مئین ده و پا دین پوه ده ده دیر اوچه انسانان ده او پا دین پوه پا دین مئین او پوه و سرنی ده دیر زیاد تی ده نور لگ تی اندو پا تشمینه باری بسو که کزما ده خبر غلطه نه مئین خو منگ دیر پختانه پا دین دیر زیاد مئین ده خود روی تاریخ ده غیه الحمدلله اوس اگر که ده نیوی چی کم راو تی دی ده دیرو اغا تعلیم فایده داره اوزی ده بازو او ده نور و خلق و سرا ده گدون ده فایده روزی چه اخپل ثقافت پریخو اغا اخپل پختو پاتی شوا او زمین تاریخ چی ده غم بدلی چه یعنی پختانه مخ کی دیسی نو او ده دوی دیسی نو چه با دین کی دوم رسخ و ده دیسی و ده دیسی و سخ تاریخ ولا بدلی او ده پختانو تاریخ اغا ده قلی چه همیشا او ده دین سر تللشی و پاتی شوید او صرف دوم رضی چه فتنه بی دیری را لی اللہ سوال تعالی زمان دا قوم خصوصی حفاظتو کی او کم زیگی چی پختانه دی اسمان نلان دیو پس مکر پاس اللہ سوال تعالی باقوی من خصوصی را حاو کی او اللہ سوال تعالی زمان دی قوم تا عزت او امن او امان او هدایت او پا دین کی ترقی پا دنیا کی ترقی اللہ یو تداہر سنسک کی خبر ما شروع کرده قیامت نخیو سده علم بختم شی ویظهر الجهل او جهل بسی شی دیر بش جهالت بڑیر شی نو پرونی او کس ویڈیو کڑی ده اس پدا ویڈیو گای دیر او تی کورنی مبتیان دیر دیگر نو ٹیم پیڈیر نی لگی خوی اخکولی زی که نه سوپا که او زان تسو ونیسا موبایل ونیسا و راو شغالی و فتو جی پتو ولی او امخ کی چی نشرکی اغس وی یروی خوکت علیمو سکتا پیجن دو مغتا گیره نوی اگه باسی ویلی تی پیجن علیمو دو مغت پتکه چولا باسی ویلی پتکه و گیره دا دا بیاده اینو روسی او کس با که دا ویڈیو کردی دا چی روجه با کلم آتی وی کل چی تیاره و لگی تا کتورا نور دو بیدو سر روجه ما تاول دا کم زیکی دی او دلیل ثم اتم الصیام الى اللیل روجه پورا که کم زی پوری شپی پورا قرآن نمی مسئلہ ثابت کرده قرآن نا چی جاہل ای اگوی تو گورا نمس دا قرآن نیوی نور آغا سووی حدیثی فتنی نن سبارا ہو تیری چی او مسئلہ قرآن کی حدیث کی صحابہ کرامونا او صد پاس سوار لسوکال دا امت اتفاقی مسئلہ نن پاگی که یو جاہل خبری که وی دا غلط ہے او سوک چی خبری که اغم علم ننی اغم جاہل لی نو دا مطلب دے چی قیامت تبنی جدی سخ کارشی جہل براخ کارشی والفتن قسم قسم فتنی براشی قسم قسم فتنی و یکثر الحرج او حرج بڑیرشی صحابہ کرام یا رسول اللہ حرج ستوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم القتل القتل وجل وجل روایت کی دار ازی چی مقتول غریب تا پتنی چی خلق ماولی وجل ناشنا دار ازی لسوکی چی وجلی دتم پتنی چی جزے ولی وجل روایت کی دار ازی گاونڈی برا لگی نو گاونڈی بو وجلی دا ترزوے بو وجلی رور بو وجلی دا اقا وقت دا قتل سمڑی رشب دی مسلمانانو کی
او سن اشنا چال چلولے دی یہود و نصاراو دی اندوانو چی مو تای دیوبل پوینا بانی لگو لیو تا ما وجن زبا تا وجن تا ما تا کافر وای زبا تا تا کافر وای ما گیم دی روان دی یوبل با بخبال وجنو او غوی منتگوری او خانتی یهودی نصرانی هندو که هر بلاده ده زمان کورت نیش رتلی زمان ده وجلو ده پاره که نرتلیشی نیش رتلی خود تا زمان رو رتمی بده کور که دن نمو وجنی نستا پا لاس منی کار دیر کیگی بس در قصو کلیگی آل تا دوم رم رکلو دل تا دوم رم رکلو آل تا دوم رم رکلو آقا وی منگو دا وی منگو دا فتنی اللہ جی دومن ساتھی زمان یو بیان ده غوا وری تفصیلی مسلمان قصدن عمدن و جلد دی گناہ او دی سری تبسس حزامی لگا آلتا ما دیر خط تفصیل کرے خدای دی ساتی دا روایت و دا حدیث امام داود امام نسائی روڑے ابو دردار دنوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کل ذنب عسى اللہ ان یغفرہ ہر گناہ کی دیش اللہ سکی وی بخ الا من مات مشرکا مگر جو سلی پر شرک پانی مرشی او مؤمن قتل مؤمن متعمدا او یا مؤمن رہو لگی مؤمن مرکی ابو سعید خدری در روایت تے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی لو ان اہل السماء و اہل الارض اشترکو فی دم مؤمن لأکبهم اللہ فی النار اسمانون والا ازمک والا چی طول لا جمشی دیو بی گناہ مسلمان و جلو کی شریک شی اللہ بدا اسمانون والا ازمک والا طول روالی جہنم تے مزار کی طول بدا یو سلی دلاز جہنم تے سی نوزك عبد الله بن عمر وي وما در رسول صلى الله عليه وسلم بصحيح بخاري كده روايت لن يزال المؤمن في فسحة من دينه ما لم يصب دما حراما شي مؤمن ف دين كي تشري براختيا كي او ديني بترقي كي ديني بسكي بترقي كي يعني روز انا ده دين ديريجي ده عبادات ديريجي سو پوری چی دے حرام کار نہیں کرے او حرام کار دل تو مراد سی شے دے عام قتل قتل تکے بوائی عمدن بی گناہ قتل چی کل بی گناہ قتلو کی اللہ سبحانہ وتعالی دا دین اگر پراختیا دا عبادات اگر توفیق دا توبی اگر توفیق اگر ستی اگر تیو آخر ولیادو اللہ خدیثی کی یو مسئلہ اگر داشو چی اللہ ہوئی چی دے با میں شئی با جہنم کے او پا بلزی کہ اللہ ہوئی لی چیز شرک نبخم دے شرک نالوا چی کم گناہونی لی راگا کہ دیشی ہو بخم کہ اللہ ہم نبخی اعذاب بولور کہ اس وقت پورے بھئی ندیشی کہ اللہ سنگ ہوئی چی دے با میں شئی با جہنم کے تاگر دیر جوابوں نے کڑی دو علماء و مفسرینو یہ جواب دا دے چی اللہ دلتا عام خبر کڑی دا چی سوکرا ولگی قصدن مؤمن مڑکی دے با جہنم کے میں شئی الا دا چی مانعی یو خبری دا غید رسا دے امیشہ منزی خبر رسا دا ایمان ایمان را گئی تا مؤمنی مؤمن دے مرکل دے نوچی تا مؤمنی مانع رائے نا امیشہ پارا با جہنم تا منزی بعض علماء دا جواب کن چی اللہ بدا سرے رو باسی دا جہنم نبیا خو بعض اوقاتو کی دیسی خبرہ دا یری ورکولو دا پارا کئی کلنا کلنا تل راولا کی سوکی یرے پا غیرہ کی سوکی مبالغو کی مقصد دی دغا نیچی بلکلوم دغشان بکی مقصد سی مقصد یرولی زکر چی قانون اللہ پا خپلا بیان کو چیز صرف شرک نبخم نور گناہون زکر او غالما نو بخم بے دینا بعد یو بلا مسئلہ بیان شوید پا دینا روان آیت کی یا ایوہ الذین آمنوا ایمان ولو اذا ضربتم في سبيل الله كلتي سفرك ويتاسو بلا رد لك فتبينوا تحقيق كوي الله احتياط كوي تحقيق كوي تديس رسوم مسلية تبينوما تكلم مسافر فمقيم بس شات موز كي نموز بپورا كي لکه تا پلار بانی تیری دی پا سفری پا گاڑی که
یو جماعت ته ودرې د هغې هغه امام هغه دغه علاقې دی نو ته به مونځ څه کې مونځ پوره کې او چې امام مسافر شاته پسې خلک ولاړې بای کې مقیم مقیم به خپل مونځ پوره کوي لکه زمانه خو د هغه مونځ لازم دی بعض زړونه دا سوال کوي وایي چې زه مازدیګر مانځه کې مثال کې د امام سره شریک شوم د مقیم امام سره او دوه رکاته هغه ته پاتې وو او دوه وایي چې زه به قصر وکړم نو د هغه سره مې دوه رکاته وکړو سلام مې وګرځو دا مونځ وشو ونه شو ځکه چې د امام تابعداري واجب ده انما جعل الامام ليؤتم به که تا ته دوه رکاته هم پاتې دي او امام ته ست دوه رکاته مونځ دی امام ته دوه پاتې دي ته به بیا هم چې سلام امام وګرځو ته به راپاسي څه به وکړي دا دوه رکاته به پوره کړي ښه دلته یوه اهمه مسله یو سړی عبادت ته ننوځي او په دې عبادت کې متردد دي نیت چې تردد دي داسې حکم کوونه کم داسې حکم کوونه کم دا عبادت صحیح دی عام تپوس دا عبادت صحیح دی نه دی صحیح یا سبا به زما روجی که نه بهی سبا به روجی که نه بهی په دې کې د سهار بانګوم وي سهار به زه روجه نیسم که نه داسې دا تردد په نیت کې د دې ځنه څه ستا عبادت صحیح نه دی خو دلته یوه اهمه مسله چې یو سړی مسافر دی په امام پسې شاته ودرېدو او پته ورته نشتی چې دا امام مقیم دی او که مسافر دی نو دې به نیت ته څه کوي دا سړی چې هلته ودرېدو نیت خو ته داسې نه شي کولی چې زه سپرانه مونځ کړم بیا خو دې خبره یې وکړه او نیت خو ته داسې نه شي کولی چې دا زه مقیم په شاته مونځ کړم بیا خو دې خبره یې وکړه نو دا سړی چې ودرېد دی به لازم متردد دي نو داسې به وي که مسافر و او زه خو مسافر یم بیا ورسره مونځ سپرانه کوم او که مقیم نو مونځ به ورسره پوره کوم او که هر څنګه یې وکړه مونځ یې صحیح دی ځکه چې دې ټایم کې بله څه طریقه نشته اوس پوره صحیح دی چې یو طرف را ټینګې نو داسې به ویلی کېږي چې دا بل طرف وایي نیت دې د مسافر وکړي ښه نو که دې هغه امام مقیم وي وایي نه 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 نیت دې د مقیم وکړي ښه که هغه مسافر وي نه نه د مسافر او دغه شان دا ټول مرګر اکسس دي چې دغه کو نیت په مولا په نیت ته نه د سې نه کیږي دغه وجه دا چې نیت ځله مستقل عبادت ته او بل د مولا په نیت کې ډېر خبرې کې دي او دا هلته کیږي زمونږ په ملکونو کې علاقو کې هغه اوږده پړپړه ورته د نیت وایي تاسو دې سي وای او دې سي وای او دې سي وای دې په اخر کې به وکړي چې نه ورځي نه غسه وای د مولا په نیت می نیت اوس د مولا نیت کې د هر څو او که په هر طریقو ته مغه شان شې مساق شان معامله بل سره کی نه دا اگر کته یو خطر ته اشاره وکړي مسلې ته خو دې کې دې سي نشي کېده بارک الله فیک خاله ته بل مسله یو سړی دی چې هغه په سفر باندې ووتو په سفر کې چې یو مونځ پاتې شو کور ته راورسېد د مازدیګر مونځ ته پاتې شو راورسېد کور ته ماښام مونځ هم داخل شوی او یو سړی دی په خپل ځی کې یو د مازدیګر وخت مونځ ته پاتې شو بیا لاړ په سفر باندې ووتو دی به دا مونځ سپرانه کوي که پوره به کوي زما داسې ملګری په کار جواب راکړي خو مضبوط جواب راکړي هسې دا توکي یو طرف ته وره بل طرف ته داسې وایي داسې وایي ولې به پوره کوي ټیم پې داخل شوی و په داسې وخت کې چې دی وو په خپل ځی کې بل څه د څه ته چا سره شوي دي شوي دي که نه نو بای کې به څه ځل کړی سفر راغلی ځکه چې ته داخل شوی دي ټینګ کې به سفر کوو دا یو قول دی د علماو څنګه چې د ذکر کو قاری صاحب او دغه ملګري چې اعتبار هغه
وخ لدے کم وخ کی چی دا منز وخ داخل شو کتا مساپر وی دا بسپرانے کے کتا مقیم وی پورا بائی کے حسی خبر دا دا چی شریعت دا خبر ندے بیانے کرے شریعت تا تستا دا حال مطابق خبر کرے تا چی سنگی منزو کا تا نموز پاتی شو پا سپر کی دا مازیگر کال تا دی کول دو رکات بکے وستا بکم جی کی کور کی ولی تا وستی دین سلور رکات ولی وستا دو رکات کتا تا سا مشکل لے دا موز خود چی قصر شوی دیم دی کی اور عائد تا دا مساپر دا پارا دیسی دا کنی را دیسی کی دی سنگ دو رکات کی بے یا یو سړی و په خپل ځای کې به موږ لازم شو څلور رکاته اوس دی په سفر دی هلته ولې څلور رکاته کوي حالانکه الله وایي وایي کله چې تاسو په ځمکه باندې سفر کوئ نو هېڅ خبر نه که موږ قصر کوي دا خو عامه خبره ده نو صحیح خبره دا ده چې اعتبار څه له دی هغه وخت له دی کوم وخت چې ته دا موږ اوس کوې هغه وخت له نه دی په کوم وخت چې د موږ دا وخت داخل شوی و ورسېږي په دې مسله خا او دا غی سره بل مسله د قصر سره راځي هغه مو سره ذکر کړو فائدې لپاره قصر سره غالبا یو بل مسله راځي سر دو منځونه یو ځای کول او دو منځونه یو ځای کول دا هم د رسول صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي که جمع تقدیمی او که جمع تاخیری جمع تقدیم یعنی دو منځونه یو ځای کول دا اولنی منځ په ټیم کول جمع تاخیر دو منزونه یو ځای کول او د اخرنی منز پټی می کول دی دوی منز پټی می کول د دوه جایز دی چې کم یو کې بعض خداوی زنگ با مذب کی نیشتی اگر جدا مسئله را مذب کی نیشتی را گوی در اگر خبال مسئله خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم نب بیشمار حدیثونو کی دا ثابیت رہ جاگر دیسے کردی دا دا یو رخصت تے چا اللہ اور کردے دے دے مساپر ہوتا دا غیر پارا باز دا دے حدیثون نب بچکے دو دا پارا یو نوی طریقہ بیانی وی جمع سوری بکی ہے واغر ستا ہوئی ماس پخین موز لیٹ کا آخری وقت لے راوالا مازی گر موز سکا وقتی کا بلکل اولینی وقت لے راوالا دو موزون سے شو یو زیشو لکه سنگ چه او سنگ چه استعزی پا وقت که نو دیم خوص دلیل نیشت بلا دی مساپر تا دو منزون یوزه کول و قصر کول دا اجازت تا چه دی مشکل و تا جوڑ نشی تا چه پی دا وقتون لازم کرو چون پا دی وقت که بکه مشکل دی و تا جوڑ کو که جوڑ نکو مشکل دی و تا جوڑ کو نو پا دی بانی سه دلیل نیشتی خدا سیر با اوی دی دا پارا که چه دی حدیثون نبت شو حال تا حدیثونو که راغلی دی چه رسول سم دا کار کرده نو ایچی کرده دی وی راغلی مطلب داره چه رسول سم دیسی کرده تا بایچی دتا چه تا وحی شوی دی چه رسول سم دیسی کرده نو پا دی بانی سه دلیل نیشتی خادل تا بلا مسئله چه سریب سنور منزونی چه دا یوزه کی او دری منزونی چه دا قصر کی مسبخین مازیگر او ما خام او ما سوتن دا یوزه کی او قصر د مسبخین او مازیګر او مسوتن کی دغه چې دا ما خام دغه قصر نشتی ځکه چې دا به لازم څه کوي ویتر به کوي دا ویتر دی د ورځې او سحر دوه رکعت دی نو چې قصر کې نو سوتی جوړه نو دې دوه منځونه کې قصر نشتی او جمع چی دین اگر پا سرور منزونی کشتی صرف یو منز دی چاگر جدا دی او کم یو دی اگر دا سحر دا منز دی خواه بلا خبر داری چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بس سنت نکول پا سپر کے سوائی دا ویترونا دا با نخ پر خود بلکل ویتر با کول او دا سحر دا منزن مخ کی چا کم سنت تی دا با نخ پر خود دا با کول دا نور سنت نکول سنت تی دا ساتی دا نور سنت نکول سری سنت تی دا رسول سم طریقہ عام نفلی منز دا ثابت تی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پس ورلی بانی منز کرے یو سڑے صلاة الدحا کئی یو سڑے سپر کی دے ویزو ادری کے مزان لیش پی یو سرور رکات منز کو کولیش فلتا مسئلہ دا سک بیانو منگا دا نفلی منز خواہ وزلتا بلا مسئلہ دا دا دو منزونه یوزه کول دا صرف پا سپر کنی دی بلکه پا نورو حالاتو کم ثابت دی
دو منزونه یوزای کول د یری په حالاتو کې او د یری د منځه مسله روانه تفصیلا ان شاء الله نمبر بیانو او دویم دو منزونه یوزای کول د باران د لاسه دو منزونه یوزای کول د سخت سیلې د لاسه چې سره به کې نشي راوته دو منزونه یوزای کول د بیماری د لاسه چې دی بیمار کی طاقت نشته دا ثابت دی ټول عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ روایت ہے پر صحیح مسلم کی دے جمع النبی صلی اللہ علیہ وسلم بین الظہر والعصر والمغرب والعشاء بالمدینہ من غیر خوف ولا مطر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ماسپخین و مازگر یو زیکلو ماخام و ماسوتن یو زیکلو پا مدینہ کی مطدہ چی پا سفر نو کسوک دوی چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا کم زیکلو پا سفر کی بانہ والا جوڑی چی لکہ دا حدیث تغیر کی سفر تیواری نا سفر خونی شکی رہا بالمدینہ ہوئی کم زکی دے مدینہ من غیر خوف ولا مطر نیر و نبارانو دینہ دا فائدہ رہا ہوا تھا چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا سفر کی دو منزلے اسے کون سکے چی مدینہ ہوئی بلے دے ہوئی وی یر ہم نوا مطلب ہے چی یر رکی بے یو زی کول دا معلوم ہو دا صحابہ کرا ہوا منز کی بے دام ہوئی وی باران ہم نوا مطلب دا شوئی چی باران کی باغوئی یو زی کول بے باران پا دو قسم رہے یو آغا باران دے چی تپکی دی یو منزل راوت ہے ما خام منزل خوراق لے کن دی سر ما سوتن یو زیک خدا آغا باران دے چی دی کی وطا پا دی کی کپڑی خرابی گی دی گرزی دا مشکلی آغا باران افراد و تفرید نا بکار نالو بعضو کسانو دا دی حدیثونو نا بلکل انکار کرے وی دی سر اشتینا غٹا ہو جیسا دا بس مذہب کی نیشتی بعض آگا دی چی لمند گپی تو جو کر لگا دی عربو کی بعض دیسی شتی جی بس ما اسمان وگر لی کی دو دو منزولا دا یو زیکی ادام زیادتی نو یو خدا باران دے چی تبکی یو منزلہ سشوی رویتی ما خام لرائی ما سوتا و سروکا ما سمخین لرائی لی سو سروکا ما زگر و سروکا خدا مسئلہ دا ساتی چی کوری دا دو منزولا یو زیک کول با باران کی دا چا دا پارا دی دا خزو سرو دا پارا سڑو دا پارا دی خزی دا پارا بایی چی کل دا خز جماعت کی خوز خز پا کور کی ناس تا دا او باران دیر تیز ہو ری گی دو منزل بایو زکی ناولی یو زکی ایس تا غوزی سڑی تا خمونگ زکی یو زکی دیت راواتو بیا گران تی بل آغا باران دی چی تا ابتدائی طور نیشی راواتے بلکل راواتے نیشی عبداللہ بن عمر عبداللہ بن عباس او دا روایت چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دا غرز معزن تداویلو چی تدیس ہوا چی الصلاة فی رحالکم موز پا کور کیو کئی دا حی علی الصلاة پا زی داوی دا حی علی الصلاة پا زی بانی داوی چی موزو کئی پا کور کی دا ابتدائی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیس باران دے چی بلکل ذرا وطین چی زخم دو منزونی یو زیکم پا جماعت کی خود چی راوی خوزم کنا نو چی راوطین چی موازن تب ہوئی چی تب بانگوئی دا حی علی الصلاة پا زی سو ہے الصلاة یا صلو فی رحالکم اوکی منزونا پا کم زکی کورنو کی عبداللہ ابن عباس رضا نو مخبال موازن تبیلو اگر دیشو کو خلکو دا بد بد کتو یعنی ناشنا کار دیو کو اگر تی زمانہ غور سڑی کڑاو سو کیا دو رسول صلی اللہ علیہ وسلم اگر کڑاو ناچل عباس کسان ہوئی دینی بس ایو لگیا و منتوی بلکل بس دا دین موت ہوگو دا سی توتن کم پریخ ہو رہی سی نو دا مسئلی چی من کمی بیانو دا رچا دی دا خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم دینا دا اعتراض تا پا آغا بانی که حدیث کی دا رزی دا اللہ دا خوخ دا دا اللہ دا خوخ دا چی سوک چال رخصت ورکی وغا پا رخصت پا نعمل ورکی اللہ تا پتر منگ سیو کم زوری و پرون تیر شو کابولو و خلق الانسانو ضعیف انسان کم زوری اللہ و دا رخصتو نور کری ولی منگ دا تعصب رانی ولی ولی دا خبر رانی ولی چی زمان مولا و زمان ملک پیغمبری جایت ورکڑا دا ورے که واللہ العزیز زمان دا بڑاوگانو چی کم بد حلی پا باران کی دا بڑاوگان دا زوانانو نیشی راواتے زلزلی یا واو رای یا دا غرون یا تور تیارے یا بیجلی نی دوی نرازی اکثر دا کی گورا پا دی خطو کی
ماسوتن کې د مشران کسان چې د ولي چې خپل ماته چې خپل کړی شي دا څه چې نه کی او نو نه کی نه کی خو اوس آسان خبر سید خپل کار کوه دا خو بتا ته لازم دي سوي چې د نشتی لازم بتا دي سوي چې د رخصت نشتی ځکه چې الت کدوی د عوام او توج مليس د اوس پر هوتا دا خبر نه بیانوله نن دي بیان کړه نو د دې غریبانو خلکو تبعیو شو چې بده کی زیری شي په دې خټو او دا واضح دي په صحیح مسلم کې دا حدیث ته ځان سره یاد ساته آسان ده حدیث کوم ذکر دی صحیح مسلم کې دا چا حدیث ته د عبد الله ابن عباس واضح روایت د دین ولا ثابت نشو نو ورس بیا به دې جوابونه ګوري نو دا رخصت موږ له چا را کړی دی الله را کړی ښه کله چې عبد الله ابن عباس دا خبرو کړ نو یو کس پاسېد ویته ای د رسول صلی الله علیه وسلم فماذا اراد بذلك رسول الله ذكر ولكو بمدينه كي دو منزله ذكر د سورت وي ويج اراد الا يحرج امته رسول الله دا نو اختج زما امت په یو مشکل کې پریوسی سمره مهربانه پیغمبر دې نه مليانو تاسو ولي دا امت په مشکل کې ورا چوي چلې اجازه تور کړې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ور کړې چې دوی ځات ورکړ ته به کې به د ځان غوتې مو چې ته ټټ کې وې زه ټټ کوم ته ته چې ټټ کوې خپل کار کو یا په خپل د باز سپینګلو سره خبرې شي وي چې هغه کم حالات به نه کم مشکل هغه ته په جمی کې و بارانونو کې له جوړاو په دې مسلې کې ریبانن خو مسو کې مسلې ته دوی مګر نه کړې الله سبحانه تعالی ارحم کی زون په حالات باندې الله سبحانه تعالی موږ خپل دین باندې پوک د دینه بعد مسله راوړي د صلات الخوف او صلات الخوف ستوي ها د یری موس د یری موس دې او بیر کو درس بعد درس بعد میں انشاء الله بیر دیری موز مطلب دا دی چې ته د کافر سره او د دشمن سره لګی او د منځ ته امراغه موز به څنګه کې دي ته صلات الخوف وي دیری موز ته بدی وي چې لکه سره په یره کې دې د یری موزوي او تقریبا رسول صلی الله علیه وسلم خپل جون کې دا سلیری شپيري کړي سلیری شپيري رسول صلی الله علیه وسلم خپل جون کې دیسه موخر أغلي چې دا موزي کړي او په حدیثونو کې سره پاسه شپاله طریقې د دې راغلي دي خو امام ابن القیم رحمه الله وی وي دا ټول واپس کیږي شپږو طریقو ته اګه شپږ برته ان شاء الله بیانو د ټولې واپس کیږي څه ته څو طریقو ته شپږو ته نو بنیادی طریقې څو شوې شپږ او د دې لپاره به زما درسونه واورې ان شاء الله د بلوغ المرام شرح چې ما کړې صلاة الخوف هلته ما ښه تفصیل کړی ښه اول پیر عصفان علاقه کې چې دی نو صلاة الخوف د نازل شوی دی اول پیر او کله چې کله چې اراده وکړه مؤمنانو په کافرانو باندې د حملې نو هغوی هم سوچ کوو کافرانو چې اوس به څه چل کوو د دې حملې نه د بچ کېدو او موږ به څنګه حمله کوو په دوی باندې جنګ کې ګرانه خبره دی دا اولنۍ حمله په یو بل باندې چې دا په څه طریقه کېږي نو د بعضو کافرانو په کې دا ووي وی صبر کوي په دې مؤمنانو باندې یو موزر روان دي چې هغه دوی د پیغلو جنکو نم زیات خوښته تومره مې دی په هغه منځ باندې هغه د مازیګر موز دي
نو چې کله دوی په دې مانځ کې ودري دوه موږ بسی چې وکړو موږ به عمله وکړو. الله سبحانه وتعالى ایتونه نازل کړو چې پیغمبره داسې حالاتو کې بیا په دې طریقه باندې لمونځ کوه. نو اول به دغه طریقې بیان کړم او بیا به انشاءالله دا آیت ووایو او د هغې ترجمه به وکړو. موږ دا وایو چې دا ټولې طریقې څو ته راجع کېږي؟ شپږو ته. امام ابن القيم رحمه الله په خپل کتاب زاد المعاد کې د شپږ واړه طریقې ذکر کړي دي چې دا اصولي شپږ طریقې دي. اولنۍ طریقه دا اسان دي د دې یادول، خو که ته زما په دې خبره کې سوچ کې اله